أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون د سورۃ البقره د اول حصے دریم باب شروع پایګه خطاب خاص او بنی اسرائیل او تا پس د خطاب عام نه پایګه درې خواصتونه د اهل کتابو د هغه مقابله کې درې اوصاف حسنه د مؤمنانو بیا خطابات ستو بنی اسرائیلو تا اول خطاب کی آتن عمدنو او دون اقمتین دویم خطاب کی دری خباستنا دا مشران دا یهودو او سنور دا وسنو دری خباستنا یو تعریف او دویم و یل فی ذبل یو نفض العهود چه وعده ما تکڑه وی ثم قصد قلوبكم من بعد ذالک وعده ما تکڑه وی نفض العهود ثم تولیتم من بعد ذالک دویم یل فی ذبل بقر چه دوال علولو کی چلو الگو چه اللہ و تا دا پیغمبر پا جباوی چه غوا لالا کئی نو دای چلو حل شروع که بودای داو که زوان داو سنگ داو سنگ ندا درمی قتل و نفس چه سڑے و جلے ہو دنیاوی مفاداتو دا پارا سڑے و جلے ہو اب یا پی یو بل باندی رارو یوی دبو و جلے یا بلوی دبو و جلے اس آگا درم خباست دا مشران دا یهودو ذکر کئی وَإِسْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَّارَاتُمْ فِيهَا در آسل کی وی دا کڑی ورکولو تا ٹیلے ورکولو تا یو بل باندے ٹیلو لا خبر یوی دو جلدے بلوی دبو جلی یا بلوی اغبو جلی فَقُلْنَا دْرِبُوهُ بِبَعْدِهَا نوے مگا ہوائی دے مڑی لرا بے باز ہا پا باز اجزاو دے نفس باندے نفس دا مؤنثاتو سمعیون دے ضمیر دا مذکر مؤنث دوار ورطراجی کی ونفس سمت دار سمت دلو من آدادہا و سنو والکفانی ابن عاجب ہم ذکر کری دی بعض خلق باندے اشتبار آغل دا نو آغای دا سوچ کردے چھ دا بعضی ہا کے ضمیر چاہ تراجے دے نو برزائی منتنے نو بقرے دے راجے کردے چھ بعضی اجزاو دے بقرے باندے نو چھ دا بقرے پا بعضی اجزاو باندے دا نفس اوئی نو دے بجواندے چھ دے بخبریو کی نو مطلب سراؤو تا پدے بکارا کی پدے غوا کی چل شتا دیکی تبرک شتا
زګر چې وګوره غوا لالا کړه او د هغې په با یو اندام باندې دا مړی و نو هغه را پاڅېد نو بل شي باندې ولې نو نو غوا کې برکت دی غوا کې چلول شه نو د دې څو نقصانات شو یو دا چې غوای الالوله په دې دپاره لیو هوی نه علیه معبود وم چې دا معبود ورته سپخ ښکاره شي نو دلته چې په نفس د غوا په اندامو هغه ژوندی شه نو بیا خو دا معبود سپک نه شه دا خو دروند شه عزت یې زیات شه دویم دا چې تقدیم او تاخیر راغی بغیر د څه عذر نه واقعه د ذبح د بقرې مخکې ذکر ده واقعه د قتل و نفس رستو ذکر ده او تا الټه کړه سړی مخکې وژل شوی دی بیا د هغه دپاره غوا لاله شوه نو بیا پکار ده چې قتل و نفس مخکې ذکر کړی وی واقعه د ذبح د بقرې رستو ذکر کړی وی اصل خبره دا ده چې دلته کې دا واقعه د ذبح د بقرې ځان لدا واقعه د قتل و نفس ځان لدا ځکه چې سړی وژلې و نو چې ته وایې د هغه دپاره غوا لالوله نو حافظ ابن کثیر ذکر کوي طلبوه اربعین سنه څلوېښت کاله هغې د دې غوا تپوسونه کول نو څلوېښت کاله دا مړی پروت و نو دا هم د عقل نه بعیده ده څه نس پې نشته اصل وجه دا ده چې واقعه د ذبح د بقرې ځان لدا واقعه د قتل و نفس ځان لدا دلیل پې څه دی دلیل پې دا دی چې هر یو واقعه جدا جدا ذکر کوي نو په اس سره یې ذکر کوي لکه د مخکې نه وګوره راواله نو په اس سره اره واقعه هغې جدا جدا ذکر کړې ده لکه هغه د یو پنځوستم آیات نه وګوره وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً دا بلکې دا غینې مخ کې یو کم پنځوستم آیات نه وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ بیا دویم وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ بیا وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً بیا درې پنځوستم وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ بیا سلور پنځوستم وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ بیا پنځه پنځوستم وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً بیا اته پنځوستم وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا بیا یو کم شپیتم نمبر وَإِذْ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ بیا یو شپیتم وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ نو ټول اس سره ذکر کوي جدا جدا واقعات بیا آت نمبر درش پیتم وَإِذَا خَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ بیا آت نمبر وش پیتم وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً او بیا دعا ویایم لچ راشه وَإِذْ قُلْتُمْ او وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَارَأْتُمْ فِيهَا نو مخکې دې سره ټولې جدا جدا واقعې دي او دې دا کې دې بیا یې وکړه دې باندې ولې اصل کې دا واقعا جدا جدا ده او دا بازه ها کې زمير راجې دې دې نفس تا نو معنا دا وایس کا در دم نفس ان و دارا دم ویه کلا جو وجتا سو یو تم فدارا دم ویه نو مختلف شوئی تاسو پا قتل داغی نفس کی واللہ مغرجم ما کنتم تکتمون
Allah kara kum kedaha chata supertum giyagila. Fakuna dribu bibadeha. We manga wai de murilara babade azaud de nafs bande. Samatabo. The last the murira wala is the sinisareo jangui. Yah pai the peace around jangui. Ya las the gilde sarav jangui, sarsarav jangui. No deva jwandeshio deva khabariu kiyo. Kazalika yuhi allahul mauta. No deitaga se ukran, no aga allah jwandeka, aga pakhpala hui, chizde flani wa jalema. Sanjde jwandeka. Kazalika yuhi allahul mauta. Darangi juandi gai Allah malo lara Vayurikum ayatihi gai taasu takhpal dalail Laallakum taakilun kham khataasu akal waakh layya Thumma qasad gulubukum min baad dhalika Bia sakshu zlun astasu past dina fayya kal hijarate o ashadu qaswa نشو دار بشان دا گٹ باندے یا سخت دا گٹ نا پکلا کوالی کے سنج گٹا کلا کدا دای دا گٹ نا اکلک شو ولی گٹو کے باز دی چاگد اللہ دا یرنا داغنا اوبروالی شی چنی تینا روالی شی باز دی چاگد اوچوی دا اللہ دا یرنا بازی آگا دی چه غراور غری دا اللہ دا یارینا دا برا دا غر دا سرنا خود دا دای زلونا دورا سخ شو نتینا دا اللہ دا یارینا چی نروانا شوا چه چا تا فائده و رسی ندا اللہ دا یارینا اوچاو دل چه یو چگا تیوزی دا اللہ دا توحید ندای دا اللہ دا یارینا را ارغختل چه دا یو ملک دا بل ملک تلار شی مسئلہ بیان کی ندائی زلد گھٹے نا ہم سخدے وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا تَفَجَرُ مِنُ الْأَنْهَارُ یقیناً بازے دا گھٹو نا آگا دی چوبائی کی داغینا والے وَإِنَّ مِنَا لَمَا يَشَقَقُ فَيَخْرُجُ مِنُ الْمَاءُ او یقیناً بازے دا گھٹو نا آگا دی چه اوچوی او زیداغینا اوبا و این منها لما یحبتو من خشد اللہ او یقنن بازد دے گٹو ناغ دی چه ارغری دیر دا اللہ نا و ماللہو بغافلن عما تعملون او ندے اللہ نا خبر داغنا ستاسو اکاو ایو ان ستاسو دا عملنا اللہ خبر دے دری خباستون دا مشران دا یهودوی ذکر کرد او سالور دا اوسانو ذکر کئی یو دا آغین تعریف چه دا اللہ کتاب کی تعریف کئی دا آغین مقصد یو یه دیتی بلالی خطاب کئی مومنانو تا لتایقوز دوی خوالی دا پارا افتاد ماؤنا ایو منو لکوم آتمک و ایتاسو و مومنانو چه دی با تصدیقو کیستاسو تو دا تمکه چه دی باستا تصدیقو کی دیستا تصدیق چرم نکیه وقد کانا فریق منم یسمون کلام اللہ او تاکیق سرام شدائی او ڈلات دینا چه اوری دا اللہ کلام ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه او بیا تعریف کئی بده که اڑای دیل ده مطلب نا پس داغینا چه دای پوشو پاگه بانده و هم یعلمون او دای خبوئی کی بده تعریف خبوئی کی چه تعریف که او قصده نی کئی خواتا پتا دا چه دای مطلب دام نده خدای تنالی یا یعلمون دے پوئی کی پا عذاب صدا تعریف کو اللہ برالا عذاب را کی دویم خباستا منافقت
دا منافقان دی تاکوا تراشی نستاسو مرگری و تاسو خواهی ایسا غلاشی و غیتو تاسو خواهی وَإِذَا أَهْلَكُوا الَّذِينَ آمَنُوا كَلَاچِ مَقَامُ الْشِيدَ أَغَسَانُ سَرَچِ إِمَانِ رَوْرَدَ قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا مَنْغَ إِمَانِ رَوْرَدَ وَإِذَا خَلَى بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ كَلَاچِ لَانْشِ بَعْضِ دَي بَعْضُ سَخَى قَالُوا وَتُحَدِّسُنُهُمْ بِمَا فَطَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ نوائی ورد دا مشران دیکھ شران تا آیا خبر وی تاسو دی مومنان لرا پاگ باندی چه گوروالی ورکر دا اللہ دی لرا پا تاسو تاسو دی تاوی دولی وی چه تاسو پاکی تاسو خبر سیدہ دا چه تاسو وی لیو ها جو گم بی اندر بی گم چھ دلیل نیوی بتا سو باندے پدے باندے پنی درب ستا سو ان درب بکو میرے قیامت کے تا سو تداوائی تا سو آگئی قیامت کے بوئی چھ اللہ دی رہا تخپل اویلیو یا ان درب بکو میں دا کتاب رب بکو چھ تا سو اتوائی تا سو پاکئی نکل چھ دی قرآن وی نوائی با دی رہا تاویلیو چھ دا پا تا سو پاکئی اولا تاکلون و تاسو کیا قل نشتا اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون و ما یعلنون آیا دین پوئیگی چی اخینا اللہ پوئیگی پاگا باندیش دی پتھائی و پاگا باندیش دی خیارا کئی نسا مطلب کتوائی کور نوائی اللہ تستا پتا دا که تا پخلی بایم اللہ تا پتا که زڑکی دیم اللہ تا پتا دا درم خباسا تا تقلید دا آراو دا یهودو چه مشران یهود ایسا وی نو دا یقی پس روان دی بس که آقای ٹک وی که آقای غلط وی وامین مومیون الائی عالمون الكتاب الا امانیا او باز ددائی ندی امیان امی منصوب بسوئی ام مور تا منصوب نو منصوب بسوئی ام دو کسمی یو مور تا منصوب دا ناپویا دا وجه چه سنگ دا مورا پیداش ناپویا و دغس ناپوی لکا امی چه وی امیانو تا امیان وی دویم منصوب بسوئی ام مطلب دا سنگ چه دا مورا پاک پیداو دغا سے پاکو لگا نبی علیہ السلام تا چھ امی نسبت کی گی اگر دی مانا دے سنچہ دا مورا پاک پیدا ہو دغا سے پاک دے و معصوم دے امی اللذی نو اگر امی مرادا نہیں چھ امی ہو نا امی مانا دا چھ سنچہ دا مورا پیدا ہو پاکو دغا سے پاک دے اگر مطلب دا دے وَمِنُ مُمِيُّنَا بَعْزِدْ زَيْنَدِ اَمْيَانَ نَا بُوْحَا لَا يَعْلَمُنَا الْكِتَابَ إِلَّا آمَانِيَا نَبُوِيِّ بَكِتَابَانِ إِلَّا آمَانِيَا مَگر صرف تلاوت باندے آمَانِيَا تلاوت فمانا تلاوت راضی تمنی تمنا کتاب اللہ اول لیلتن و آخر و حلاق حمام المقادری حضرت عثمان بارک راضی اول مانا دا لا یعلمون الکتاب الا امانیا نبوئی بکتاب باندے مگر صرف تلاوت لگا سورہ حج دو پنز استمیات کے راضی الا اذا تمنا القى الشيطان في امنيته لستل بے یا دویم مانا امانیا دروغ اقاویل کاذبا لگا ابن عباس ابن کثیر مدارک مانا کہی ومن مومیون بعض دجد امیان لا یعلمون الکتاب الا امانیا نبوئی با کتاب باندے مگر دروغ نظامنا دروغ وی اوئی قرآن کی راغلے کتاب کی تورات کی راغلے انجیل کی راغلے او دظامنا دروغ جوڑائی دا دوارا عادتونا اسم پناکار ملیانو کی دی
ضربو تلاوت کوئی او تلاوت کوئی خوکا سو قرآن زدکی ناغا نپریدی زدکڑی تا قرآن تا نپریدی صرف تلاوت تکاروی تیده تلاوت کی ثواب شده اسے کتو کی ثواب دے وچی صلاح خدای را علی گلے لی تدبر ناغا نکی یا درو بوی وَإِنُّ مِنْ لَا ذُنُّنَا او ندی دی مگر اٹکل ویون کی اسے چکلے لے سرازینو آگا ویو فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمَا او دی آیات کی گوری دا ویلن ویلن دری زل ذکر کئی یو زل فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمَا نو حالا کردے آگا کسان اللہ چلکی کتاب دخبر الزاننا بے ایدیم بخبر اللہ سنو یعنی دخبر الزاننا ثم یقولون حضا من عند اللہ بیا وائی داد طرف دا اللہ ندے لیشترو بی ثمنا قلیلا دا کار کئی دید پارا چک وخق واخلی بدے باند دا دنیا لگا دنیا دا پارا دا عرص کئی فَوَيْلُ اللَّهُ مِمَّا كَتَبَتْ اَيْدِيهِمْ دویم زلویل نو حالا قد دای جراد وجد آغی ناچلی کلی دی لاسونو دای او درهم زلو ویلو اللَّهُ مِمَّا يَكْسِبُونَ او حالا قد دای جراد وجد آغی ناچ دای کئی ویل ویلی دری زل زکر که ویلون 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 فخوا امتبا اوس امتبا دی آئندہ با امتبا ایو وقالو لانتما سننار الا ایام مادودا سلورم خباست دا اوسانو یهودو مخصصین لی انفسیم بالجنن چمند جنت قدارانیو جنت کو زمند پارا جوڑ شوئے دی وقالو لانتما سننار وائدی ابن رسی منتا اور مگر یو سورج د شمیر ازمنګ نگانو یو سورج عبادت دسکی کړو مزغا صاحب دې بیا خو نشته قولا ته تو من د الله یحدا و یا آیا غست تاسو د الله څخه وعده الله وعده کړی چې یو سورج عبادت بیا بنئ نو خلاف نګی الله د خپل وعده نه فلن یخلف الله وحده ام تقولون على الله ما لا تعلمون يا وای تاسو په الله باندې هغه تاسو په نه پوي گئیو الله در سره وعده کړی چې سورج بازابي بیانې کنا اسه په الله باندې درو وای بلا من کسب سیئاتن بشکا جا چوغ ګنالرا واحاطت به خطيئته او راگیر که دلارا تاو شو بده بانی گناه دده یعنی مور پیوالش جباریت واحادت بی خطیعتو راگیر که دلارا گناه دده فاولائی که اصحاب النار ندغا کسان دی جهنمیان هم فیا خالدون او دیبوی بده جهنم کیا میشا استاد مد خطاب کئی بترغیب والذین آمنوا وعملوا الصالحات او کسان چه ایمان راڑ او عمل اوکر نیک عمل پا طریقہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اغا نیک عمل دے اولائی کا اصحاب الجنہ دغا کسان دی جنتیان هم فیا خالدون او دای بھئی پدی جنت کی ہمیشہ ورئی سبا کدیشی سارز سبا کنو حمد برقوزم شپا میراشی